قاضی ابو یوسف رحمت اللہ علیہ ما ابو حنیفہ نے تپوس گئی چی بما یسیر الرجل عالما یو سڑے عالم سنگ جوڑی گی. حضرت الامام رحمت اللہ علیہ ورت جواب ورک بتعلمه عن المشایخ و بتدرسه الکتب. یا سبحان اللہ، دا دی بزرگانو خبری یو جملہ بے ویلا کتاب پی لکلشی وی بتعلمه عن المشایخ سڑے عالم پدے جوڑے گے چو استازان نزدکڑو کی و بتدرسه الکتب و دا کتابونو مطالعہ کی. نو استاز دا بزدکڑ کے او دا کتابونو او مطالعہ بصرف دا کتاب نکے چکم مدرسہ کی خیغی بانے غطار تنخواہ ملاوی گی. آغا کتابونو بگوری چی اغسطا پر ٹلائی کی ندی لکلی چی علمی استحکام در نصیب شی چی سو شی علمی استحکام در نصیب شی. ز پخپل یو ادنا طالب علم یم خوزک پلار پا گاڑی کی روانیم اون چی مرگری رسرنی نو کتاب گورم یا لکل کوم کپا جیاز کی روانیم نو کتاب گورم یا لکل کوم کتاب گورم یا لکل کوم. نازیزانو دا شوق زان کی پیدا کری. ما مولیانو تاوی خرم مولی سید سبنن پٹکے والے دے صحیح. ما مولیانو تاوی ما مولا چه پا کم رس فارغ شی او استازان ورته پټکې ووی نو په دوی مرض دی پټکې د سره وغورځوي بیا قسم وکړي د پټکې نه په سرو صحیح. او په هغه ورځ چې بس هغه حدیث د بخاري ورته ووی نو دی بیا قسم وکړي قسم دی که ما کتاب له بیا ګوتې وړې ځکه دې کتاب خو موږ له اته کاله بیړه غرقه کړه بس تنن نه پس. نو ما ووی چې پټکې نه وې نو ظاهر د بې زینته دی او چې کتاب نه ګورې باطن د بې زینته نه دن نابار خالی خولي یې. نو استاد ځان ښایسته خوښ دی که بدرنګ؟ نو خبر ذہن کرا بس نور مزید سنو ہم دا سید مرشی بے خفکی. نازیدانو یہودیانو وے مولا کتاب کافی دے استاذ ضرورت نشتے. قاضی ابو یوسف تپوس کئی حضرت الامام ورت جواب ورک بتعلم عن المشایخ و بتدرس الکتب چو استاذان نزدکڑو کے او دا کتابونو مطالعہ کئی نو عالم بشی. حضرت قاضی ابو یوسف تینا تپوسو کو و بمازا یسیر فقیحن دا دن و فقیح سنگ جوڑی گی. حضرت امام رحمت اللہ علیہ ورت جواب ورکی بعمله بما قد علمہو چپا کما مسئلہ پوشو چپا غی عملو کو دے فقیح شو صحیح. اس منگا دے افتاء کورس کو عمل تا خون قسم کردے پا کورسونو بانے سوک نا مفتی کی گی صحیح. دا خدا سے لکا چرگی تا چاگئے کی دی الپاس رے پکینولی صحیح. اشل رے پاس اگا یو شل بچی رہو باسی نمونگا او کلاس دا پا افتاء کے دورا مفتیان دی اگا دورا مفتیان پا خدای که پا استنجا پوئی گی. ماوی افتاء یو لک خدای تو گورے استحکام علمی پیدا کئی. میں عزت تروسا مفتیان نتنگو اس تا شیخ الحدیثان نتنگی کچھ لوٹو چتے شیخ الحدیث تے لوٹے اچھتے بس شیخ الحدیث تھے نا. عزیزانو حضرت امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ ورت جواب کے وہ فرمائل چھے بعملہ بما قد علمہ. حضرت امام ابو یوسف رحمت اللہ علیہ تینا مزید تپوسو کو وی علم سشے دے. تا خبر یادوئی ما تاسلیو کتاب لکلے مار بعبان الائمت العلام دا ٹوڑی قیمتی خبری میں ایک لکھ دی کتاب لکھ لے صلو علیہ مامانو بان سنو بل الائمت العلام صحیح. الائمت العلام زمان مرگری بناس تھی دا نم میں غسط شیخ الاسلام نا صحیح. رفع الملام عن الائمت العلام شیخ الاسلام حافظ ابن تیمیہ دا سلوی نم شیخ الاسلام حافظ ابن تیمیہ رحمہ اللہ طولو رحمہ اللہ. زمانگا استاد اور مولانا عبدالحلیم سے رحمت اللہ علیہ ابل شیخ الاسلام نم اغسطر نبیا بے کل کلووے داسی جلال بے پیراغے وے کان جبال العلم نما ورتے حضرت کان جبل العلم شخصو شخصو نصوص صحیح دے جبل العلم اغا جمع کان جبال العلم کان حضرت مولانا عبدالحلیم سے رحمت اللہ علیہ ہوئے وہ یہ اپنے ذات میں ایک انجمن تھے. یہ اپنے ذات میں
ایک انجمن ته او ګوره خدای چې چانه کار اخلي دی صرف د 45 سالو چې وفات شوی دی او یوازې فتاوا یې دغه د روانې دا دیوال پې ډکېږي 36 جلد دی هغه ځان راوالې دا دا مقبولیت عند الله وي خو بیا ځان سره یاد کوي چې هر لوی عالم د هغه تفردات وي څه شي نه داسې نه هر لوی عالم زمانه د لوی عالم تفردات وي د هغې وجه دا ده چې د هغه د اجتهاد رګ ټوپ والی صحیح د اجتهاد نو کله د خپل امام نه په بله غاړه روان شي حالانکه دی حنبلي دی دی څه دی لږ زور سره دی حنبلي دی د امام احمد ابن حنبل رحمت الله احمد ابن محمد ابن تیمیه رحمت الله تیمیه د نیکه دی تیمیه د نیکه پلار نه دی خو دی مشهور په هغه دی احمد شیخ الاسلام احمد ابن محمد ابن تیمیه رحمه الله نو بهر تقدیر عرض مې کوله تاسو خدمت کې چې ما تاسو له کتاب لیکلی دی الائمة الاعلام نو دا نوم به چېرته راوستی دی د شیخ الاسلام د نوم نه هغه یو کتاب لیکلی رفع الملام عن الائمة الاعلام تاسو سره شته که نشته تاسو سره شته نمبر شهید ښه دی د زما هم زاړه کتابونه چې کوم ځای درته میلاویږي وهغه زه به پیسې ډبل در کوم خو چې دا چېرته ګډوډ نه شي دا هم را پیدا کړه اوس هم چې رانه ته مې زاړه دي پیدا کړي دوی او چې سبا به یې راوړه دا لفته کې شته نازیزانو عرض مې کو ستاسو خدمت کې چې یهودو وی یکفینا کتاب الله مونږ له د الله کتاب کافي دی زمونږ استاد څه ضرورت نشته قاضي ابو یوسف رحمت الله علیه حضرت الامام نه تپوس کوي علم څه شی دی ځان سره یاد کوي ځان سره یاد کوي دا خلق دا د علم منابعو دا د علم چینې وي حضرت امام ولی الله رحمت الله علیه ډېره عجیبه خبره لیکلې ده چې د عالم سړي د عامو خبرونو چې بازار کې کوي په لاره کې کوي په کور کې کوي د هغه علم معلومیږي چې خبره کوي عامې خبرې د ډوډۍ خبره به کوي د چای خبره به کوي صحیح نو د هغې نه معلومیږي چې دی عالم دی د خبرې انداز یې داسې دی دا نه چې دارالتدریس کې به عالمانه خبرې کوي نه هغه عامې خبرې هم په داسې انداز کې هغې نه معلومیږي چې دا عالم دی او وی د سړي د تهذیب انداز د هغه د خوراک نه معلومیږي څه نه معلومیږي یعنی یو سړی څومره مهذب او با اخلاقه دی بس د خوراک وخت کې ورته وګوره نه چې غویی دی که انسان دی په خوراک اپړې وای که قیامت پې راغی چې خوراک را حاضر شه پیریان پې راغی صحیح نو وایه دا ستر بد اخلاقه زوی دی دا خو لا تر اوسه انسان شوی نه دی نو شیخ الاسلام حضرت الامام ولی الله رحمه الله مونږ ته کرایټیرین راکړه چې عالم په خبرو معلومیږي مهذب سړی دا په خوراک معلومیږي د خوراک ډېر مهذب انداز سره تقدیر عرض مې کوله تاسو خدمت کې چې قاضي ابو یوسف رحمت الله علیه ورته وویل چې علم څه شی دی امام جواب ورکړ وی فقه څه شی دی امام رحمت الله علیه ورته وی فهم مراد المتکلم د متکلم مراد معلومول چې د متکلم د خبرې مقصد څه دی دا فقه ده او که دا فرق یې ونه کړي نو د علم د فقه یو بل سره څه فرق نشته محترم ورونو دی وجه نبی علیہ السلام معاویہ ابن ابی سفیان رضی اللہ تعالی عنہما دوارا صحابہ دی پلا روزیه معاویہ ابن ابی سفیان رضی اللہ تعالی عنہما حدیث نقل کئی چر دوارو جیانو سردار صلی اللہ علیہ وسلم فرمائل چر من یرد اللہ بی خیرا یفقیو فی الدین چر اللہ تعالی چاہتا خیر ارادو کینو دین کے فقاحت ورکی اس فقاحت دا متکلم مراد معلوم ہول دی دے دمر ڈونگے لارسی چر دے پتہ معلوم ہے کہ خدای مراد صدے و دا رسول پاک مراد صدے صلی اللہ علیہ وسلم حضرت عبداللہ ابن عباس فقیح الامت بلل شي رئیس المفسرین بلل شي او دا فقاحت په سړي کې راځي د خدای ورکړې سره څه سره د الله یعنی دی خپل محنت کوي خو صرف محنت سره هم نه راځي چې الله وغواړي نو فقاحت راشي حضرت ام الفضل رضی اللہ تعالی عنہا دا رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم تندار دا کاکی دا چاچی دا دتر خزای دا تاسو ورته سوای چاچی منگا کاکی وایو سوک ور تندار وای دا نبی علیہ الصلوۃ والسلام تندار دا چاچی دا
کاکی دا حضرت ام الفضل رضی اللہ تعالی عنہ دا حضرت عباس بی بی دا عبداللہ ابن عباس مور دا فضل ابن عباس مور دا قسم ابن عباس مور دا عبداللہ ابن عباس دا ټول نکشر دے چه کل پیداش نصور از بعد رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم تراؤست وی یا رسول اللہ ادعو لأخیکا و ابن عمک وی او دا اللہ پیغمبر دیکھ پل رورتا او دا کاکا زوی تا دی دعاو کا دا ترزوی رور بلدش وی دیکھ پل رورتا او دا کاکا زوی تا دعاو کا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لاس پور تکل وی اللہم فقیہ فی الدین وعلمہ القرآن یا اللہ زما دے رور لا پا دین کے فقاہت ورکے قرآن ورتوخے دین کے فقاہت ورکے لگ زور سرا او قرآن ورتوخے اللہم فقیہ فی الدین وعلمہ القرآن